اسلامونه احترامات مې ومنه ګرانه قدرمندو کتونکو د ثواب تیز نیو نستاسو قربا ستاسو رور ستاسو کشر لطیف مرغزوالی ما ملګرو په دې هله باندې چې روغ جوړی راته خوشاله آباد یاري ته چې هر ځای نه خوشاله آباد اوسي ګرانو قدرمندو موږ سره په پروګرام ادبي حجره کې موږ سره نن میلمه دی د مرغز کلی نواز صاحب هغه نه به د حجرې په باره کې خوله ونته غزل هم اورو ډېر خوله غزل لیکلې راځي موږ سره اوسي ملګرو مجید ایو غزل دی او وی پخوا خو مینه محبت و آیا پختو و نن غیرت و پخوا خو مینه اتحاد و خی آبادی به اجری وی کلاخ کلا یا پختونخوا و ځای په ځای به تماشی وی پخوا خو مینه اتحاد و خی آبادی به اجری وی کلاخ کلا یا پختونخوا و ځای په ځای به تماشی وی یا ورورولی و صداقت و آیا پختو و نن غیرت و پخوا خو مینه محبت و او پخوا خو خلق سادگان و څوک پسنه پوی دلبا زړونه ډک به د مینې د یو بل نظارې دلبا د مشر کشر به عزت و حیا پختو و نن غیرت و ډېر ښه دی او پخوا خو پی غوړي مست و ښې شملې به وي بې زیاره او ښکلې ښکلې ښې ځوانۍ وي ښه زندګي و مزېداره ډېر ښه دی ښه وجودونه او ښه سیت و حیا پختو و نن غیرت و پخوا خو مینه محبت و حیا پختو و نن غیرت و او پخوا خو یوې او کلبې وي نه به لارۍ وي نه ټیکټرې تګ را تګ به هم پیدل و نه به رکشې وي نه موټرې او ښه سخت محنت او مشاکت و حیا پختو و نن غیرت و پخوا خو مینه محبت و ډېر ښه او پخوا خو جنګ جګړې نه وي نه به ټوپک نه کلاشن کوپ و نه به غل شوکي ډاکې وي نه به د چا په اړه کې خوپ و پر خوا ښه امنیت و حیا پختو و نن غیرت و یو ځل بیا ووایه جی پخوا خو جنگ جګړې نه وي نه به ټوپک نه کلاشن کوپ و نه به غل شوکي ډاکې وي نه به د چا په اړه کې خوپ و پر خوا ښه امنیت و حیا پختو و نن غیرت و پخوا خو مینه محبت و او پخوا خو زه عزیز ماشوم وم پخوا چې زه عجز ماشوم وم ګور خپل بابا ته ګران وم او چې شوم د پنځو شپږو کالو ورور سکول ته به روان وم دا مې وی حقیقت و آیا پختو و نن غیرت ډېر ښه جی ډېر ښه جی ډېر ښه جی دا موږ سره د مرغز کلي تکړه شاعر دی زموږ مشر هم دی ګرانو قدرمندو د هغې نه به اوس ټپه به تیا ورو ځکه چې ټپې هم ډېرې ښکلې ټپې لیکي د هغې نه به ټپه اورو جی په ترنم کښې راته وي نو ښه به ځکه چې ملګري په ترنم کښې غواړي جی غجی دا یو ټپره وایي زه پښتون یم ننګیالی یم ما همیشه په وطن کړی د ننګونه ما همیشه په وطن کړی د ننګونه مورنۍ ژبه مې پښتو ده ځکه زه فخر په پښتو ژبه کومه ټول پښتون کام پرې سلام وایي ټول پښتون کام پرې سلام وایي څوک چې په ننګ غیرت خپل ځان قربانوي نه څوک چې په ننګ غیرت خپل ځان قربانوي نه داسې بې ننګه زمانه شوه ګوره د حق خبره هیڅوک نه کوي نه څه عجیبه وختونه راغلل څه عجیبه وختونه راغلل په خپله وینا چې ګمان د بد وکړي نه بوز دې لاغه سړی یادېږي څوک چې ټوپک ګوره د بل په اوږه ږدي نه څوک چې ټوپک ګوره د بل په اوږه ږدي نه د زندګۍ په دې ماحول کې د زندګۍ په دې ماحول کې د چا به خوښ د چا به هسې بدې شما د چا به خوښ د چا به هسې بدې شما زما یارانو مینوالو زما یارانو مینوالو نواز جس پتا سوائی سلامونا ډېر ښه جی ډېر ښه جی دا موږ سره د مرغز کلي تکړه شاعر نواز صاحب و چې تاسو ته ټپم هم په ترنم کې وي ګرانو ملګرو د بل پروګرام پورې خپل لور خپل قربلور کې اجازت د الله فامان پلوی الله سپارم وسلام.